السلام علیکم مینوال، امید کرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. جنې عزتمنه څنګه غلط کارونه کوي او په کومه طریقه غلط حاضي. مینوال ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم. اساسه ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې راول زه تاسو ته د یادګي نه وکم. تاسو کو چل زمونږ په دې نیوز کلک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوی سبسکرایب کرل مهربانی وکړئ. تاسو زمونږ د نیوز کلک چینل ته سره سبسکرایب کړئ، باقي سره د ټلې نشان وهئ. د هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در سبا. عزتمنه په موبایل کې جینې کوي دغه شانتې غلط کارونه کوي او دا څنګه کوي؟ دغې دپاره کوي چې عزتمنه دا په دغه موبایل کې یعنې ځان ته غلط فلمونه راولي یا غلط تصویرونه راولي. دغه شانتې هغه وګوري چې څنګه چل په هغه فلمونو کې کېږي. هغه څنګه چل عزتمنه دغه جینې غواړي چې یعنې زم وکړمه. دا بیا مجبوره شي د خپل ګاونډي خلک سره یا سړي سره لینک واخلي او هغې سره بیا په موبایل باندې خبرې اترې کوي. هغه یا ځان ته راوغواړي یا دا ورشي په ملاقاتو کې. دغه ملاقات دوران کې عزتمنو دغه خلک بیا مجبور شي دغه جینۍ خرابه کړي. نو دغه جینۍ بیا یعنې څوک کوي هم نه، بیا ټول عمر دغه شانتې په کور کې ناسته وي. نو د دغه جینۍ زندګي ټوله تباه او برباده شوه. زمونږ د دې ویډیو مقصد همدا دی چې دا هغه جینکو دپاره ده چې کومې جینکۍ موبایلونه استعمالوي او بیا داسې غلط کارونه کوي چې یعنې غلط فلمونه ګوري او بیا ټوله ځان نه خپله ټوله زندګي خرابه کړي. زمونږ د دې ویډیو مقصد همدا دی چې هېڅکله داسې غلط کار مه کوئ. ټولې جینکۍ داسې نه دي. دې کې ډېر نیکمله جینکۍ هم دي چې هغوی علم طرف ته هم ګوري، سبق طرف ته هم ګوري او هغوی د مور او پلار عزت ته هم ګوري. هر یوې ته پکار ده چې د مور او د پلار د عزت خیال وساتي. زمونږ د ساتنه نن ورځ معلومات د دیزې پورې د نوي معلومات دپاره د سهار زمونږ د نیوز کلک چینل د سهار سبسکرایب کړئ. خو هغې سره د ټلین چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.